قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا محترم مولوی صاحب ضیاء الحق حکمل څخه یو نړۍ مننه. اوس د غونډې په دغه برخه کې د کورنیو چارو وزارت د مطبوعاتو او عامه اړیکو محترم رئیس صاحب ته بلنه ورکوو چې هغه میلمانو ته ښه راغلاست ووایي او پرانیست غونډه پیل کړي. قدرمنو د اسلامي امارت د کورنیو چارو وزارت معین صاحبان، مسئولین او د رسنیو مشرانو، مخورو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمنو رسنۍ په هیواد کې په نظام کې د یو څارونکي ارګان په حیث د یو داسې ارګان په حیث چې د نظام کړنې وڅاري، نظام پرېږدي چې هغه څه وکړي چې هغه د هیواد د علیا او لوړو ګټو خلاف وي. دغه مقام د رسنیو دا د اسلام په تاریخ کې ثابت ده. حضرت عمر رضی الله عنه په دور خلافت کې عمر رضی الله عنه یو ورځ په منبر ودرېدو او غږ یې وکړو چې که چېرته عمر د الله د لارې نه خطا شي، داسې څوک شته چې دی د الله لارې ته سم کي؟ شاته ناستو کسانو کې یو کس پورته شو، خپله توره د تیکې نه راوویسته، عمر رضی الله عنه ته مخاطب شو، ورته وویل چې ای د خطاب زویه، په الله قسم که ته د الله د لارې نه خطا شي په دې توره به دې زه سم کم. عمر رضی الله عنه د الله حمد ادا کړو، شکر وویستو چې الحمدلله په امت کې داسې یو څوک هم شته چې که عمر د الله د لارې نه خطا کیږي دی یې سمولی شي او دی یې لارې ته راوستلی شي. محترم د رسنیو مشرانو، مسئولینو، د کورنیو چارو وزارت دغه غونډه دوه برخې لري. لومړی برخه کې موږ د کورنیو چارو وزارت د مطبوعاتو د ریاست د پولیسو د راډیو افتتاح کوو. دغه راډیو چې د کورنیو چارو وزارت او د ولس په منځ کې د اړیکې او د ارتباط د یو پل حیثیت لري. موږ باید د ولس سره دایما په رابطه کې وو، د هغوی سره په ارتباط کې وو. د دې د افتتاح په مناسبت موږ تاسې راوغوښتی. دویمه برخه د موږ تاسې د غونډې به د رسنیو د محترمو مسئولینو سره یو ځانګړی مجلس وي، یو تعارفي مجلس به وي. د کورنیو چارو وزارت رهبري مشران غواړي چې تاسې سره وپېژني، تاسې دوی وپېژنئ، دوی تاسې وپېژني. که احیانا کومه ستونزه، کوم مشکل رامنځته کېدو چې زموږ تاسې ترمنځ ارتباط قوي وي او په وخت رسیدګي وکولی شو. اسلامي امارت د بیان ازادۍ ته ژمن ده. اسلامي امارت د بیان ازادي د اسلامي ارزښتونو په چوکاټ کې، د هیواد د علیا منافعو په چوکاټ کې د رسنیو ازادي ساتي او دې ته ژمن ده. او څوک به پرې نږدي چې د رسنیو د کار په وړاندې خنډ ایجاد کړي. د کورنیو چارو وزارت ستاسو سره همکار ده.
د کورنیو چارو وزارت په خپله برخه کې مسؤلیت اخلي او ستاسې ته د کار زمینه مساعدوي. ستاسې د کار په وړاندې که چېرته کوم ځای کې هم خنډ و، تاسې کورنیو چارو وزارت رهبري او مسؤلین ستاسې په خدمت کې دي. بیا هم تاسې ته هرکلی کوم، تاسې ته ښه راغلاست وایم. زه نور خپلې خبرې نه اوږدوم. الله تعالی دې د موږ تاسې په منځ کې دا ارتباط او اړیکه نوره هم قوي کړي او کوشش مو دا دی چې که کومه ستونزه رامنځته کېږي په وخت رسیدګي وکولی شو او ستاسو ستونزو ته څومره چې زر کېدلی شي رسیدګي وکوو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اوس د غونډې په دې برخه کې مولوي صاحب عبدالحکیم حمدي ته بلنه ورکوو چې هغه راشي په ټولنه کې د رسنیو په اهمیت باندې خپلې خبرې تاسو ته واوروي. مولوي صاحب عبدالحکیم حمدي. چون زموږ تاسو غونډه د یو موخې په بنا ده چې هغه موخه د رسنیو سره رابطه، د رسنیو اهمیت او رسنۍ په ټولنه کې څه رول لوبولی شي. اسلام دغه موخه، خداوند عالم دغه موخه په یو عجیب انداز بیان کړې ده. الله تبارک وتعالی په خپل کتاب قرآن کریم کې چې د انساني او بشري ټولنې د هدایت لپاره راغلی ده، د رسنیو په برخه کې په یو عجیب انداز باندې بیان کوي. یو عجیب انداز باندې انسان او بنده مخاطب کوي او داسې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تقف ما ليس لك به علم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې د دې آیات موخه او مقصد هغه انسان په دې مکلف کوي او دا انسان ته حکم کوي هر هغه شی چې تا علم کامل نه وي په هغه باندې وینا مه کوه. څومره عجیب انداز. کوم شی چې تا یقین او باور نه وي په هغه باندې خبره مه کوه، ځکه چې د دې نتیجه، د دې وروسته پایله هغه دا ده چې هر عضو د انسان، هغه که سترګې دي، هغه که ژبه ده، هغه که غوږونه دي، هغه که زړه ده او یا نور اندامونه دي، الله وایي له دې نه به بیا د قیامت په ورځ د دې د کړنو پوښتنه کیږي. مونږ په صفت د یو مسلمان باندې دا فرض ده په مونږ هر هغه څه چې کوو لومړی به مونږ دا ګورو چې مونږ ته د شریعت په چوکاټ کې د دې شي څومره حکم، څومره اجازه او تر کومه اندازه وسعت او یا چوکاټ موجود ده. رسنۍ یقینا هم د انساني جامعې دپاره، د انساني ټولنې دپاره داسې ده لکه د یو انسان دماغ او فکر. که چېرته د یو انسان فکري دنیا دا روغه وه، سالمه وه، نو هغه انسان په سیخه لار ځي، هغه انسان په معاشره کې مثبت کردار ادا کوي، هغه انسان معاشرې ته داسې څه وړاندې کوي چې هغه معاشره په هغه باندې تعمیریږي. قرآن کریم کې بار بار د بلاغ کلمه راځي. بلاغ نه مطلب هم رسول دي. رسنۍ هم دا مسؤلیت لري او د الله تبارک وتعالی عادت د انساني بشر د ټولنې یا د انسان د پیدایښت سره سره په دې باندې جاری ده چې الله د تبلیغ سلسله، د بلاغ سلسله، د رسنیو سلسله دا جاری کړې ده. په لومړي سر کې الله خپل استازی چې په مځکه وټاکه انسان د دې تبلیغ
او د رسولو دنده یې هم ورته وسپارله چې حضرت آدم علیه السلام چې د انسانانو آبا او پلار یادیږي، دا انسانان ټول د حضرت آدم علیه السلام د نسل نه دي، خو د نسل د ابتدا او سره الله تبارک وتعالی د رسنیو پیغام خپل بنده ته ورک. رسنۍ یعنی د الله د بندگانو ترمنځ هغه واسطه، هغه ذریعه چې وروسته انسانان راځي د دې رسنۍ د دې تبلیغ په واسطه باندې الله او بندگان سره وصل کوي. رسنۍ یقینا هم په یوه جامعه په یوه ټولنه کې هغه څه دي چې د رسنیو په توسط باندې انسانان جامعه بیا په نن سبا پرمختللې دنیا کې خو دا ټوله نړۍ رسنیو سره تړلې ده. یو دنیا په یو ګوټ کې واقع کیږي خو رسنۍ هغه په یغه سکند او منټ او په ساعت کې راخلي او بلې دنیا ګوټ ته رسوي. دا یقینا هم د رسنیو یو لوی کار ده، لویه دنده ده چې انسانان په خپلو منځو کې سره تړي. خو همدا رسنۍ دي. که چېرته رسنۍ په هغه کردار لاړې سي چې کوم کردار دپاره الله تبارک وتعالی امر کړی ده، لکه موږ مخکې تلاوت وکړو چې په هغه انداز به خبره کوئ چې کومه صادقه ریښتونې واقعیت وي، دا رسنۍ په دې صورت کې په عبادت لګیا ده. او خدا نخواسته که موږ د یوې حقیقي موضوع د یو حقیقي خبر تاویل وکړو، حقیقت په بیان نه که، دا رسنۍ ګناهګار دي. موږ تاسو په صفت د مسلمان باندې باید د رسنۍ حقیقت وګورو، د رسنیو هغه کوم اهمیت چې په جامعه او ټولنه کې ده هغه وګورو او د هغه سره قدم واخلو. رسنۍ د حضرت آدم علیه السلام د زمانې نه تر نن پورې رسنۍ په مختلفو صورتونو، مختلفو ډولونو، په مختلفو اشکالو کې راځي. همدا رسنۍ دي یا دغه د رسنیو مسؤلین دي چې یوه جامعه تعمیر کوي هم او یو جامعې ته لوی نقصان هم رسولی شي. راځئ له دننه وروسته موږ تاسو هغه څه ته ژمن شو چې د یو مسلمان وظیفه او دنده ده، خصوصا د رسنیو یا د ژورنالیزم مقدسه وظیفه ده. ګورئ تاسو به د ژورنالیزم ټول الحمدلله هغه کسان چې ژورنالیزم کې پوره تجربه هم لري او پوره علم هم لري، علمي کدرونه یې. ژورنالیزم که موږ په صحیح معنا باندې تعریف کو، په ژورنالیزم کې هیڅ کله هم درواغ نشته، په ژورنالیزم کې هیڅ کله هم د یو راز پټېدل نشته. هر څوک چې باید ښکاره شي خو په حقیقي معنا ښکاره شي. ژورنالیزم کې څوک باید د چا بندګي ونه کړي، په ژورنالیزم کې څوک باید د چا د فکر د اثر لاندې رانه شي. ژورنالیزم مطلب دا ده د حقایقو څرګندول. هر څوک چې وي باید حقیقت څرګند شي او له اتهام او له الزام نه ځان وساتي، ځکه الله تعالی فرمایي چې د تاسو د هر عضو نه به پوښتنه کیږي د قیامت په ورځ باندې. که حقیقت هم ویلی وي نو د حسناتو تلې ته ځي، او که خدا نخواسته تعویل مو کړی وي، الزام مو لګولی د سیئاتو تلې ته ځي. نو زه د ټولو رسنیو د مسؤلینو نه په خورا درنه هیله کوم چې نور د افغانستان په تعمیر کې په هغه معنا برخه واخلی لکه څنګه چې د رسنیو اثر ده، په هغه معنا باندې خپله دنده او وظیفه او مسؤلیت ادا کوي لکه څنګه چې د رسنیو په صحیح معنا باندې مسؤلیت ده. او راځئ په دې نظام کې د موږ وروڼه یې، د موږ هغه څوک چې د موږ د فکر او د دماغو کار تاسو کوئ، راځئ په دې کې مثبت کردار ادا کوئ. راځئ دا دردېدلی ملت، دا لوېدلی ملت، دا رنګدیده ملت نور په پښو درو، نور دوی ته خوشحالۍ راوړو، نور دوی ته هغه څه وښیو چې دا ملت په هغو باندې خوشحاله کیږي، دا ملت ته د رنځ دوا راځي. راځئ له هغه څه نه موږ او تاسو اجتناب وکړو چې د ملت ته نور رنځ راوړي، دا ملت نور پې ځورېږي. الله تبارک وتعالی دې وکړي چې ما په دې خبرو څوک ملګري ازورده شوي هم نه وی. د موږ یو درد ده، یو فکر ده چې څنګه وکولی شو چې افغانان یو وجود کو، افغانان یو لاس کو، افغان د یو مسلمان او افغان په صفت باندې یو بدن کو، یو وجود کو، یو کوری کو، او دا رسنۍ دا کردار ادا کوي. نو زه بیا هم په درنښت د ټول رسنیو د مسؤلینو نه هیله کوم چې دې دندې ته په کامله معنا متوجه شي، او دا هغه مسؤلیت ده چې د دې افغانانو د تاریخ په اوږدو کې او په راتلونکي کې هم مسؤلیت ده او د الله په وړاندې هم مسؤلیت ده. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. دا سینا چې هر انسان را باندې ګران دی
ربه تا ته چې وي ګران راباندې ګران دی. له محترم د کورنیو چارو وزارت د استراتیژیکو اړیکو له رئیس عبدالحکیم حمدي څخه نړۍ مننه. اوس د پروګرام په دې برخه کې د افغانستان د ژورنالستانو شورا مشر حفیظ الله برګزي ته بلنه ورکوو چې هغه راشي خپله وینا ګډونوالو ته ور واوروي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه غواړم ډېر لنډ خبرې به وکړم. زما وړاندیز په اوله قدم دا دی چې باید امارت اسلامي خپله پالیسي اعلان کړي. ولې چې موږ یو قانون اوس قانون لرو، یو هم د بابای ملت قانون دی، د کوم یو نه باید استفاده وکړو. څه رقم باید حرکت وکړو، څه رقم باید خصوصا د ژورنالیزم ژانرونه موږ ورته وایو جوړ کړو د وطن د خاطره. دوم خبره دا دی چې مخکې په د اطلاعات کلتور کې کمیسیونونه وو، خصوصا په دې اساسه شرایط چې موږ قرار لرو ضرور دی چې د لاسرسي کمیسیون، د شکایاتو کمیسیون، یعنی یو همغږي وسي. هغه خبریال چې څه ستونزه لري اصولا ټول کارونه به حل سي. ګرچې په دې اواخر کې فضل د خدای دی چې یو تعداد ټولنې یو ځای سوې ده، یا فدراسیون یا فدریشن په نامه، او د خوستی صاحب سره نور دوستان سره چې موږ په دې اواخر کې ناسته وکړو، بیا هم یعنی یو تعداد کارونه وکړو. خو بیا هم ضرور دی چې کمیسیونونه باید وي، هم د رسانې نماینده هم د خبریالان نماینده. بیا کیدای شي چې دا ستونزه به حل کړو. بله خبره دا دی چې موږ هم غواړو چې دې وطن ته خدمت وکړو، نور کسان یعنی مجاهدین هم غواړي خدمت وکړي. دا همغږي ته ضرورت لري. د مثال په توګه د کورنۍ چارو وزارت یو تعداد مجاهدین دي چې په دې ژورنالیزم باندې خبر نه دي. څه رقم باید د ژورنالیستان سره برخورد وکړي. ژورنالیست خو دشمن د ملت نه دی. ژورنالیستان خپل ملک ملي ګټې تر بشریت باندې تورې کار کوي. نو باید یو تعداد ترینینګونه یا کورسونه باید جوړ سي، خصوصا د آمرین د اوضاع سره چې موږ په کابل کې په ولایات کې کښینو چې دا خبریال دغه دنده لري، دی غواړي چې لکه مولوي صاحب چې ویل چې فقط حقیقت باید ریپورټونه به جوړ کړي او ملت هم آګاه سي. او دا خبریال دی چې بالاخره دغه ریپورټ تر دنیا پورې لکه اوس چې پیسې بند دي یا نور کار، دا خبریال دی چې خپل ریپورټونه په ډېره دقت او صداقت جوړوي او بیا نړیوال ته ورکوي چې ملت د افغانستان په کوم حالت کې ده، څه غواړي. که ته سیاسي خبرې لرې د طالبان سره یا د امارت اسلامي، ملت خو کوم ګناه نه لري، ولې پیسې بند کړي دي، په کوم اساس؟ که ته د بشریت خبرې کې، د قوانین خبرې کې، خو راسه میدان ته عمل وکړه. پر صورت زما وړاندیز دا دی چې همغږي باید وسي، خصوصا کورنۍ چارو وزارت، د امنیت هغه مسؤلین چې خصوصا د خبریالانو سره. موږ یو بل ستونزه هم لرو، خو هغه اقتصادي ستونزه ده. خپله امارت اسلامي هم خبر یو چې دومره یعنی وجوه مالي نه لري، خو ضرور دی چې باید همغږي وسو. یو تعداد رسانې په اطراف کې دی، دروازې بند سوې دی، اقتصاد نسته. یو تعداد زموږ مسؤلین دی اطلاعات کلتور رئیسان تر دې حده رسېدلي چې باید د یو تلویزیون د یو رادیو مخکې د مخکې نه چې باید خپور سي، دی غواړي چې باید یو وارې وګوري. دا غلطه خبره ده، دا سانسور سو. سانسور درسته نه دی. خبریال کله چې یعنی د اصول پر اساس یو ریپورت جوړوي، بیا خلاف حرکت نه کوي. دا ضرور دی چې اطلاعات کلتور کاشکې مجاهد صاحب و چې زموږ خبره به دې اورېدلې وه چې باید همغږي وسي. پر صورت د تاسو وخت نه نیسمه، بیا هم خصوصا دا رادیو چې جوړ سوی ده، دوستان عزیزان په دې مورد کې خبرې دې وکړو. رښتیا دی چې دغه رسانې دي، دغه رادیو دی، دغه ورځپاڼې دي یا به د مطبوع دي، دغه تلویزیونونه دي چې خبر انتقالوي تر بشریت او تر ټولنې ده. نو موږ همغږي ته ضرورت لرو، باید
د خپل ملي ګټې د خاطره وطن د خاطره باید په یو همغږي مخ ته ولاړ سو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. جزاک الله له ښاغلي برکزي څخه نړۍ مننه. اوس د غونډې په دې برخه کې د کورنیو چارو وزارت معین محسن مولوي صاحب محسن ته بلنه ورکوو چې هغه راشي خپلو درنو حاضرینو ته خپله وینا ور واوروي. مولوي صاحب محسن. حامدا و مصلي اما بعد. حمد و ثنا و ستایش ذاتی را که در هر لمحه تاریخ قدرت‌های بزرگ دنیا را به واسطه قوت‌های ضعیفش به خاطر اظهار قدرت الهی برملا می سازد. درود بی پایان بر سپهسالار جمیع انبیاء و مؤمنین محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم و اصحابش و سلام بر شما عزیزان میهمانان خصوصی، مسئولین وزارت امور داخله و ژورنالیسم های محترم و مجاهدین سنگر آواز و صدا و صوت و میدیا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نخست از همه فتح بزرگ، فتحی که نه دوستان و نه دشمنان در انتظارش بود و هیچ کس پیشبینی این خیال نبود. اون فیصله الهی بود که تطبیق شد. فیصله امین بود که ملت افغانستان 40 سال در آتش جنگ سوخت و 20 سال تحت اشغال درآمد. خاک، سنگ، چوب، انسان در افغانستان تحت بمباردمان قوای ناتو امریکا قرار گرفت. مراسم عروسی ها، مدارس، مکاتب، دارالایتام ها تحت بمباردمان ظالمانه قوای اشغالگر امریکا و ناتو قرار گرفت. قرآن، کتاب، احادیث نبوی به خاکاندازه ها انداخته شد. پیچزند، سفید، مظلوم، یتیم این سرزمین تحت بمباردمان و ظلم و شکنجه عساکر امریکا در خانه هایشان قرار گرفت. خداوند تا چی وقت صبر میکرد؟ صبر خداوند لبریز شد. تحمل خداوند لبریز شد. دیگر نتوانست خانه ظلم را به این انداز نگه بدارد. ظلم سبب نابودی نظام میگردد. اگر او نظام کفری باشد، اگر او نظام اسلامی باشد، در هر دو صورت اگر منجر به ظلم شد، این نظام از بین می رود. ظلم و فساد اداره که تحت قدرت اشغالگر به میان آمده بود، شاهد شما میدیا هستید. هیئت جامعه جهانی آیا افغانستان را در لیست حکومت‌های فاسد دنیا نگرفت؟ آیا افغانستان را و اداره افغانستان را 3م کشور فاسد دنیا محسوب نکرد؟ کرد. پس در میان بشر و در میان خالق بشر اتفاق به این آمد که این اداره فاسد است، باید تبدیل شود. این فیصله و سنت خداوندی است که در یک نظام فساد و ظلم به اوج رسید، اون نظام چپه میکند، اون نظام تغییر میده، اون نظام به او کسانی میده که او اهل الله باشه و اهل نظام باشه. البته این به نصرت خدا بود، این به نصرت خدا بوده. ما افتخار این را نمی کنیم که ما ناتو را شکست دادیم، ما امریکا را شکست دادیم. ما افتخار این را می کنیم که خداوند ما را در صف عساکر ضعیفش حساب کرد
و نصرت خود شامل حال ما گرداند و ما را سبب شکست اشغالگران قرار داد و روزی و شبی را که اشغال به پایان رسید، این شب را شب تاریخی افغانستان محسوب کرد. این در تاریخ افغانستان به نسل افغانستان این درس ماند که برادران ما، پدران ما، پیچه سفیدان ما، بالاخره مجموعاً این ملت مظلوم یک وقتی تحت اشغال قرار گرفت. به ترجمانی یک مشت بسیار مخلوق ضعیف که اونها شاگرد مدارس محمدی بودند، اونها صدای جهاد کشیدن، ملت در پهلوشان قرار گرفت. چرا؟ ملت پدرش بود، ملت برادرش بود، ملت کاکایش بود، ملت مامایش بود، ملت خاله و مادر و بیبیش بود، در پهلوی همچون شاگردان مدارس محمدی قرار گرفت. بالاخره خداوند توسط همین مخلوق ضعیفش به خاطر اظهار قدرتش نظام تغییر داد. آمدن بر نظام فعلی که نظام تغییر خورد. در این میدان نظامی، میدان سیاسی، میدان مدیایی، این سه میدان به ما و شما ماند. ما و شما مجلسی که فعلا دایر گردیده مربوط است به میدان مدیا، به میدان صوت. رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرماید و الصدق ینجی و الکذب یهلک. ببین این به گفتار تعلق داره، صدق و کذب این به قول تعلق داره. مدیای عزیز، ژورنالیستای گرامی، برای شما ثابت است که امارت اسلامی افغانستان از روزی که اعلان جهاد علیه اشغال کرد 2 زبان داشت، قاری یوسف، ذبیح الله مجاهد. و این 2 زبان همیشه توصیه مقام رهبری اعلی قدر امیرالمومنین، مقامات مربوط کمیسیون فرهنگی، توصیهش همی بود که هوش کرده باشین، از حقیقت تیر نشوین. بنابر تبلیغات هم از حقیقت تیر نشوین که شما به او انداز تبلیغات بکنین که حقیقت فراموش شود، حقیقت تحت پوشش بیاید. همین بود که در صحنه‌های جنگ مدیای امارت اسلامی افغانستان اگرچه خیلی محدود، در کل دنیا ما یک اتاق داشتیم. الاماره یک اتاق بود در مدیا در جهان. در گوشه کدام مارکت ما یک اتاق داشتیم که او بسیار به شکل مرموز و خفیه ما صدای خود میکشیدیم. صدای ما بند بود، زبان ما بند بود، میدیا در خدمت دیگرها قرار داشت. اما بودن میدیا، بودن ژورنالیسم هایی که مو وقت هم حقایق میگفتن. در پهلوی سخنگویان امارت اسلامی افغانستان بودن رفقایی که آنها به صداقت عمل میکردن، این راستگو بودن. و صدق ینجی و الکذب یهلک. کذب سبب هلاکت میشه. ما شما دیدیم نظامی قبلی را در سالهای اول جنگ میدیای ناتو، امریکا، اداره غلام، طالبان رو میگفت یک 15,000 نفر است یا ختم میشن. در روزهای اول که وجود نداشتیم، در سالهای بعدی به 15,000 رسیدیم. 15,000 یا که حساب بکنیم در 2 سال ختم کرده بود. تعداد تلفات مجاهدین اون را به 50,000 رسانده بود. از او چی که میگفتن از او هم زیاد بود. اما الحمدلله خداوند ذاتی است که یحق الحق و یبطل الباطل، حق ثابت میکنه. آنچه که حقیقت بود خداوند ثابت کرد. توصیه ما به شما برادران ژورنالیستان همیست که از حقیقت تیر نشوین، راست بگوین در هر میدانی که باشین. ببین یک چیز اشاره میکنم، فعلا اون چی که به افغانستان ضرورت است، جناب محترم اشاره کردن، مظلومیت ملت افغانستان، وضعیت اقتصادی افغانستان، وضعیت آب و هوای افغانستان، وضعیت تغییراتی که در افغانستان آمده، این را به شما ژورنالیست‌های عزیز به گوش جهانیان برسانین. ببینین ادباً و اخلاقاً این ضرور نیست که میدیا ژورنالیسم محترم خانم مادر ماست، همشیره ماست، از همین ملت است.
او مجاهد کافر میگه، کافر رو بروش میگه تو کافر هستی، اما این میدیا ای را به تمام جهانیان میرسانه که یک خانم در روز مظاهره طالب کافر گفت، اما ای را بار بار در پرده های تلویزیون در سطح دنیا نشر میشه. اما چرا حالات اقتصادی افغانستان، وضعیت فعلی مهاجرینی که در شهرها است، وضعیت آب و هوا، وضعیت فقر و فاقه، وضعیت این که چرا بودجه افغانستان 10 میلیارد دلار افغانستان در بانک ها، پول این ملت 4 میلیارد دلار پول تجار افغانی چرا مسدود میشه؟ چرا ایره ترجمانی نمیکنین؟ خواهش ما از شما است که ترجمانی از ملت بکنین، صدا و آواز مظلومیت این ملت به گوش جهانیان برسانین. اونچه که حق ماست مطالبه بکنین، نه حق مطالبه نکنین. اونچه که قرارداد کردن با ما او را عملی بکنن. اونچه که جامعه جهانی می نایسی بشر به دیگه دنیا میته، های ما بشر نیستیم؟ الحمدلله اونچه که امارت اسلامی افغانستان به دنیا ثابت کرده، تأمین امنیت، استقلال افغانستان، آزادی بیان، نظامی که فعلا آمده از نظام قبلی چقدر تفاوت داشته. ما شما دیدیم که قماندانان و جنرالان بزرگی با تجربه اش را در شهر کابل، در شهر پایتخت 8 میلیونی افغانستان مقرر میکرد. ضعیف بود، روزانه اختطاف بود، روزانه قتل بود، روزانه شکنجه و ظلم مردم بود. امروز توسط 1-2 یا 3,000 مجاهدینی که در شهر کابل است، امنیت نسبت به او وقت فیصدی زیاد داره به شما ثابت است. یک آوازی یکی از سران کشورهای اروپا را من شنیدم، یک دوست را ترجمه کرد. او می گفت از طالبان و مجاهدین امارت اسلامی افغانستان یک خوشحالی معمی است که کابل واری پایتخت یک کشور فتح میشه، در روز فتح 1 نفر کشته نمیشه. فلهذا جای تشکر است از نیروها و از اردوی ملی افغانستان، از اردوی ملی اسلامی افغانستان، از قطعات خاص امارت اسلامی افغانستان. این جای خوشحالی است و خوشحالی کرده که یک کافر است، یک کسی است که هیچ به افغانستان تعلق نداره، پس باید ما افتخار داشته باشیم. کې لتا څوک وي بهترین به په نړۍ کې لتا څوک وي چې په نه لیدو دي دومره عاشقان دي، چې په نه لیدو دي دومره عاشقان دي. د کورنیو چارو وزارت موین محمد مولوي صاحب محمد محسن څخه ډېره مننه چې موږ تاسو ته اړخیزه وینا واوروله. د غونډې په دې برخه کې د کورنیو چارو وزارت د دفتر مقام رئیس مولوي صاحب زین الله عابر ته بلنه ورکوو چې راشي موږ تاسو ته اړخیزه وینا واوروي. مولوي صاحب زین الله عابر. محمد وعلى آله وأصحابه المتأدبين بأدابه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. دمو دی خوگا ملک، دی خوگا وطن، دی نظام مشرانو، دی رسنیو مشرانو کارکونکو ټولو ته ښه رالاست وایم. الله رب العزت مو دغه قدمونه چې تاسو دغه ځای ته راخستې دي د حسناتو په تله کې ولووه. عزتمندو، نن موږ داسې خاص فکر په دې باندې نه دی کړی تاسو ته څه ووایو، خو د وطن دردونه، د وطن مشکلات، د موږ تاسو ګډ مشکلات چې کوم دی دا د هر سړي په ذهن، په دماغ او په حافظه کې پرته دي چې هغه سره شریک وو. عزتمندو، دا ملک د موږ تاسو ګډ کور دی. موږ تاسو ولیدل په مختلفو وختونو کې موږ تاسو د ملک څخه مهاجر شو، مختلفو ملکونو ته لاړو. تر دغه پورې زه به درته ووایم چې د موږ تاسو ام القرا چې ورته وایي مکه مکرمه
ډېر خلک یې موږ تاسو هلته پراته دي، خو کله چې د هغه وطن خلک دوی سره ملویږي نو دوی د موږ خلکو ته اجنبیان وایي. زه وایم کاش داسې نه وای شوي، کاش چې دغو خلکو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه د اصحاب کرامو هغه مسیر غوره کړی وای، د موږ خلک خپل ورونه بللی وای. د موږ د ملت خلک د دنیا هر ملک ته چې تللی دی هلته یا مهاجر بلل کېږي یا پناهګزین بلل کېږي او یا چې کوم دی په داسې نوم باندې هغه یادېږي چې هلته د عزت د احترام هېڅ لفظ چې کوم دی نه محسوسېږي. د دې ټولو خبرو خلاص دغه دی چې موږ تاسو خپل عزت په خپل ملک کې محسوسوو. یعنی هیڅ ملک کې سړی خپل عزت نه محسوسوي د خپل ملک نه بغیر. دا موږ ته څه ګډ کور دی. نو چې د ګډ کور مو دی باید په ګډه چې کوم دی سره آباد کو، په ګډه چې کوم دی د درد سره احساس کو، په ګډه چې کوم دی د درد سره دوا کو. نن دا موضوع خو چې کومه دا مجلس چې کوم دی د رسنیو د محترمو مسؤلینو او کارکوونکو سره دی. زه د دې په مریض څه خبرې کول غواړم. خدای دې وکړي چې مانه بیان اوږد نه شي. که بیان اوږدېده دا مې د تاسو سره مینه وي، د تقریر کول مې نه وي. الله رب العزت د کوم آیات چې ما مخکې تلاوت کړ په دې کې فرمایي ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دی د الله نه وویرېږئ وکونو مع الصادقین. تاسې د رښتونو خلکو سره شئ، یعنی خپله خو رښتونی شه، دروغ مه وایه. خو چې ته کله پاتې کېږې د څنګ ملګری د معاشرې ملګری دی باید رښتونی وي. دروغجنو خلکو ملګرتیا هم مه کوه. دغه آیات چې کوم دی دا داسې یو اجتماعي مفکوره دی دغه نه جوړېږي چې د مسلمان دپاره همدغه کافي ده. کله چې انسان مسلمان د الله نه وویرېږي او دی رښتیا ووایي همدغه انسان کامیاب دی په هره لار کې چې وي، که هغه په رسنیو کې وي، که هغه په تجارت کې وي، که هغه په پولیسو کې وي، هغه که په اردو کې وي، هغه که بل نظام کې وي. دی چې د الله نه ویرېږي او دی رښتونی وي بس دا انسان کامیاب دی په هر نظام کې چې وي، په هره برخه کې چې وي. دلته یوه خبره عرض کول غواړم. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف دی قل الحق ولو کان مر. ډېر موږ تاسو ملګري په غلط فهمۍ کې واقع شوي وي. هغه دا خبره کوي چې زه چې وایم دا حقیقت دی. نو حقیقت چې وایم زه که په هره لهجه ووایم زه کیدای شي په دې باندې ماته اعلی اجر راکړي. زه په دې کې رښتونی یم، زه باید رښتیا ووایم. ګورئ د الله خبرې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرې دا چې په کوم الفاظو سره راغلي دي په دې الفاظو کې ډېر حکمتونه معانی پرتې دي. د دې دا مقصد نه دی چې هره خبره حق وي ته چې کوم دی په داسې انداز وایه چې څه خولې ته درځي. ولې دې سره علما دوه شرطونه ږدي. وایي کله چې ته حق وایې نو د حق سره دوی خبرې ملګري کا، لکه هغه نسخه چې هغه په خپل ذات کې ترخه وي په ژبه باندې بده لګېږي، هغه سره ډاکټر صاحبان په دې ټیبلیټ باندې د پاسه یو کور د شکر چې کوم دی د بورې ولګوي چې په خوله کې هغه تریخوالی محسوس نه شي. نو پیغمبر اسلام وایي ته حق خبره کوه اگر که ترخه وي. د دې مقصد دا نه دی چې ته په ترخه لهجه کوه. حق خبره چې ته کوې دوه نسخې دغه دي چې ته کله چاته خبره کوې د مقابل عزت وساته. مثلا ته امر بالمعروف کوې چاته نو ته داسې ما ورته وایې چې ته لمونځ ولې نه کوې. هغه درته وایي ته پلار یې نه کوي نو لنجه خو جوړه ده که نه. که ورته وایې چې وروره ځان ته جلا که
ګوښی که خبره ورته وکړه چې وروره ډېر ښایسته سړی یې، څومره ښایسته اعضا خدای پاک درکړي دي، ښایسته بدن لرې، ولا په تا مې ډېر زړه ویدېږي چې جهنم ته روان یې. د لمونځ کوه، ایمان هم کله قضا کېږي، خو ته بالکل ما قضا کوه، ځان ورسره ملګری که په دې کار کې. الله پاک تا ویني چې ته لمونځ نه قضا کوې، په دې ته مجرم نه جوړېږې. نو د انسان په خپله په دې ضمیر کې د حجل جوړېږي، دی به چې کوم دی دا خبره کوي، زه د خبره منم. دویم خبره دغه چې ته د حق خبره کوې، د الله د رضا په خاطر یې کوه. ګورئ الله جل جلاله کوم انسان چې د تعلیم د قرآن ورکوي، متأخرین علماو په دې باندې د اجرت د تنخواه اخیستو اجازه ورکړې ده. د قرآن شریف په تلاوت چې ته بل چا ته قرآن شریف وایې، استاد وي، په دې باندې ته معاش اخیستی شي، نو خو په رسنۍ کې خو ته خامخا معاش اخیستی شي، او په بله وظیفه کې ته خامخا معاش اخیستی شي. د دغه شریعت چې کوم دی مانع نه دی چې ته چې کوم دی معاش ما په اخله، خو صرف دومره کوه چې ته خپله خبره کوې، د اعلی فنیز تاریختونه وي، او دې په خاطر یې کوه چې د خبره زه کومه، په یو چا کې نقصان بیانوم، او دغه کس چې کوم دی د خبره ورته بیانوم یا خبره رسنیزه کوم، دې په خاطر د کار سبا دی بیا ونه کړي، د ملت ته نقصان جوړ نشي. بل ځای نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کفا بالمرء کذبا ان یحدث بكل ما سمع. دا ګوره ډېره مهمه مفکوره ده د اسلام، یی چې د انسان دپاره دغه دروغ کپي دی چې د هره خبره واوري دا چې کوم بیا بیانوي. چېرته دوه زنانه سره اخته دي خبره کوي، ته ټپ ریکارډ ورته نیولی دی، ته چې کوم دی ریکارډ کوې رسنیو ته ورکوې. چېرته دوه ورونه سره په مشکل اخته دي، ته رسنیز کوې رسنیو ته ورکوې. چېرته د کلي یوه وړه مسله راغلې دی چې کوم دی ته رسنیزه کوې، خپل راپور په جوړوې. یعنې دغه نښه یې د عاقل انسان سره. ته به د دې کوشش وکړې چې د خبره کوي دا رښتیا ده که دروغ ده. ګورئ زه یو مثال در کوم، د ګیلې په تور نه وایم، د شکایت په تور ولکه وایم. د 20 کاله کومه مبارزه چې د اسلامي امارت مجاهدینو وکړه، دا به تاسو په کاراتو مراتو اورېدلې وي. په 2 بجې د حساب په قواو باندې د احمد په نامه مثلا ما یو ګاونډی دی، هغه برید وکړه، د احمد په دې عملیاتو کې شهید شه. په 4 بجې جنازه ده، په جنازه کې زه خپله شریک یم، ما هغه کلیوال ګاونډیان ټول پکې شریک دي. خو چې کله مخصوصاً د تلویزیون وخت راځي، په رسنیو کې اعلان کېږي چې 2 بجې د پاکستان جنرال راغلی و، د حساب په قواو باندې یا د افغانستان په اردو باندې عملیات وکړه، په دې کې یو پاکستانی جنرال مړ شه. هغه څوک چې په جنازه کې شرکت کړی دی هغه هم وایي چې و داسې ده، د طالبانو سره پاکستانیان ورسره و، سره دې نه چې په جنازه کې شرکت کړی دی، په دغه جنازه کې د خپله موجود دی، 4 تکبیر المنځ پسې کړی دی. خو هلته بعضې رسنۍ د ټولو نه وایم، هغو به دا بغور کوله چې هلته پاکستانیان جنرال مړه شوي دي. موږ به داسې حیران شو چې خدای پاکه دغه رسنۍ د خپل مکلفیت ولې نه پېژني. الله دې وکړي چې آینده دپاره موږ تاسو په رښتیا سره ژوند وکړو، په رښتیا سره خپل مکلفیت ادا کړو. وایي عقلمند سړی د خبرې د کروالې کوشش کوي. کوم هوښیار سړی چې خبره واوري، هغه دا کوشش کوي چې دغه څومره کره ده چې بهر وباسم. ساده سړی ساده به ورته ووایو، ساده سړی د زر نشرولو کوشش کوي. کوشش وکړئ چې کومه خبره اورئ. بله ستاسو یو راپور واورېده چې په کابل کې دومره ماشومان د لوږې مړه شوي دي. زه حیران یم، په کابل کې یو پوډري تر اوسه پورې د لوږې نه دی مړ شوی. داسې ماشوم خو ډېر قدر لري، د چا زوی به وي، د چا لور به وي. داسې راپورونه نشرول ګورئ، لږ د خدای په خاطر لږ د حقیقت د کروالې کوشش کوئ، بیا یې نشروئ. دا مې ګورئ موږ تاسو ګاډ کور دی،
د تخریب کوشش باید ونه کړو. شل کاله تاسو ولې د بعضې رسنیو اسلامي امارت مجاهدین داسې تخریب کړه، اوس هم په دیوالونو باندې لیکلی دی چې طالب قاتل است. ما یو ملګري ورځوي وایي دغه به زه وران کړم. ما وایي دا ما ورانوه، داسې وخت به راشي چې چل دا لیکل کړي دي دغه سړی د بې خپله وران کړي چې قاتل څوک دی په دې ملک. الحمدلله موږ خو داسې امنیت راوستلی دی زه چې هره ورځ پورته کېږم دا پوښتنه کوم چې چېرته خو څوک مړه نه وي، چاته به مشکل نه وي. الله رب العزت دی موږ تاسو ټول نه عرضي شي په اخر کې یوه خبره کوم. ډېر داسې حقوق دي موږ په تاسو باندې دي، ډېر داسې حقوق دي تاسو په موږ باندې دي، دا به یې سره وپېژنو. ګوره موږ کوشش دغه دی چې تاسو کوم حقوق موږ باندې وي، امنیت تاسو په موږ باندې دی، موږ پوره امنیت چې کوم درولو انشاءالله کوشش به کوو. تر دغه پورې زه درته وایم که موږ ویده هم وو تاسو ټلیفون راته راشئ، تاسو ټلیفون موږ چې په غوږونو باندې واورو خامخا یې پورته کوو. او که تاسو ته امنیتي مشکل جوړېږي که موږ ویده هم وو موږ به راویښېږو د تاسو هغه د حادثې ځای ته به ځان رسوو. موږ به دا خبره نه وي چې موږ د رسمیت ټایم ختم شوی دی. الحمدلله اوس وخت کې زه خپله چې کوم د 6 ګنټې چې ډېر ټایم درته وایم دا مې خپل کور ته ورکړی دی. په 12 بجې ځمه په 6 بجې چې کوم دی تیار وم. بس 6 بجې نه، زه چې 5 بجې په کم 5 بجې پاڅېږم اول زه وټساپ ګورم، وروسته اوداس کوم. هر انسان هر ملتوال دی دا احساس کوم دی وکړي چې دلته موږ څه لرو، څه حقوق لرو، تاسو حقوق موږ کوو. او مهمه خبره ده چې اقتصادي مشکلاتو تاسو وینئ، تاسو ډېر حقوق داسې دي چې موږ باندې دي چې تاسو سره موږ باید مرسته وکړو، همکاري مو وکړو، ملي تمویل مو وکړو. ځکه تاسو داسې نه یئ چې ټول خودکفا خلک یئ، ضرورتونه به لرئ. زموږ کوشش دغه دی تاسو هغه ضروریات چې موږ باندې حل کېږي موږ یې پوره کولی شو هغه په وخت سره در پوره کړو. الله رب العزت مو کامیاب لره، الله مو په خپلو مسؤلیتونو کې چې کوم دی سرفراز لره. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. ټولو محترمو مېلمنو ته ښه راغلاست وایو، په خیر راسئ. خبرې ډېرې وسوې، چندانې داسې خبره به پاته نه وي چې زه یې وکړمه، خو تاسو ته ښه معلومه ده چې اوسنی حالات د افغانستان چې څونه ضرورت لري و میډیا ته او زموږ خپل مظلومیت چې دنیا ته موږ ورسوو، دا زما په ذهن یو حساس وخت زه بولم. موږ د ډېره وخت څه د ارمان درلودی، د ډېره وخت هم د ارمان درلودی چې کاشکې میډیا ازاده وای، کاشکې میډیا هغه شان نشرولی چې هغه حقیقت لري، کاشکې میډیا هغه انځورونه نشرولی چې هغه موږ په سترګو لیدلي دي. خو متاسفانه هر وخت مشکلات کېدای شي د حکومتو د خوا څخه، کېدای شي د نورو لارو څه فشارونه به وو، هغه حقیقتونه به نه نشرېدله. خو اوس موږ دا خواهش لرو د ټولو رسنیو څخه چې هغه دغه اوسنی ناورین چې دنیاوالو پر موږ باندې نوی جنګ شروع کړی دی چې هغه اقتصادي جنګ دی او هغه زموږ خپل حقوق یې ضایع کړي دي چې په دې کې دوی زموږ سره پوره همکاره واوسېږي او حقایق دی نشر کړي. دغه کم اوس چې تاسې وینئ دنیا اوس هم غربي نړۍ او غربي میډیا ټول په دې کې لګیا ده. که تاسې رادیوګانې واورئ، که تاسې تلویزیونونه واورئ، هغه اوس هم په دې کې لګیا دي چې د افغانستان د اسلامي امارت حکومت ضعیف معلوم کړي خلکو ته او خلکو ته دا ووایي چې دا حکومت نشي کولی چې د خلکو مشکلات حل کړي. نو تاسې وینئ دغه کابل و، دغه حکومت و، همدغه ښارونه وه چې په دې ښارو کې څه تېر شول، دلته څه رقم حکومتونه جوړ وه، هر کلي کې یو حکومت و، په هر چوک کې یو حکومت و. که څوک حقایق وویني چې کوم امنیت اوس تامین دی، چې دغه کاذب او درواغجن اقتصاد چې پردۍ پیسې وې دا خلک یې غولولي وه، خلک یې خطا ایستلي وه. اوس به انشاءالله اسلامي امارت خپل پوره کوشش کوي خلکو ته به امنیت راولي، د خلکو په اقتصاد کې به کوشش کوي اقتصاد ورته برابري
او موږ د وزارت داخلي منصوبین او کارکوونکي ټول شپه ورځ په دې کوشش کې یو، مسلسل غونډې لرو، مسلسل په دې پروګرامو کې یو چې د خلکو د امنیت ښه کولو دپاره هر اړخیزه اقدامات وکړو. که چیرې خدای مه کړه په کوم ځای کې مشکل پیښ شي، هغه ته موږ پوره رسېدګي کوو. موږ قطاعات جوړوو، موږ د خپل قومنداني امنیهګانو سره په رابطه کې یو، د والیانو سره په رابطه کې یو. نو امید مو شته چې د امنیت په نور هم پر مخ ولاړ شي او دا کوم نوی جنګ چې دنیاوالو موږ سره شروع کړی دی چې هغه اقتصادي جنګ دی، دا به الله پاک لکه دا بل جنګ چې کامیابه شو، په دې کې الله پاک ته غټ امید لرو چې دا به هم کامیابه کېږي. خو ستاسو څخه یو خاص غوښتنه موږ دا لرو، تاسو خپل رسالت ادا کړی دی، کوشش مو کړی دی، خو چونکې زموږ تاسو ملک ډېر دردېدلی دی، ډېر درپدره سوی دی، دا 40 کاله پر دې ملک باندې قسم ظلمونه سوي دي، قسم دربرۍ راغلي دي. نو تاسو اوس موږ سره په دې ارتباط پوره همکاره اوسېږئ، حقایق نشر کړئ چې کوم حقایق دي په دې ښار کې، په اطرافو کې د مجاهدینو چې کوم کردار دی، په دې کې تاسو موږ سره هغه حقایق نشر کړئ. موږ هېڅکله نه غواړو دا چې تاسې ته موږ یو داسې خبره وکړو چې هغه د حقیقت څخه لري. موږ هغه څه خواهش لرو چې هغه حقیقت دی، هغه حقیقت نشر شي. زموږ امید دی چې دا جنګ به کامیابه کېږي، دغه مرحله به هم تېرېږي. الله پاک دې تاسو ته ټولو ته اجر درکړي چې تاسو راغلي یاست. کور مودان. السلام علیکم ورحمت الله. مولوي صاحب عبدالحق اخوند همکار څخه مننه چې موږ تاسو ته هر اړخیزه وینا واوروله. د غونډې په دې برخه کې د ژورنالستانو د دفاع کمیټې مسؤل عبدالمجید هاشمي ته بلنه ورکوو چې راشي او موږ تاسو ته څو خبرې واوروي. د افغانستان اسلامي امارت د کورنۍ چارو وزارت معین صاحبانو، درنو علماء کرامو، د رسنیو استازو، مسؤل مدیرانو او د ملاتړ بنسټونو مسؤلینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وخت هم ختم ده، ما په لیکلي توګه باندې څو لنډ نوټونه اخیستي دي او غوښتل مې د دغه په رابطه باندې خپل وضاحت او سپیناوی وکړم. اول خو دا دی چې کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مکه فتح کړه، نو خپلو مبارکو ملګرو او صحابه کرامو ته یې مخ ور واړاوه چې تاسې تر کوچني جهاد نه لوی جهاد ته راغلی. همداسې د مولوي صاحبانو که نه؟ اسلامي امارت یو هغه ستر مسؤلیت و چې د وینې په نظرانه کولو او قربانۍ ورکولو باندې ټوله دنیا او ټوله نړۍ په دې معترفه ده چې څنګه یې وکړای شول چې نړۍ ته ماتې ورکړي او نړۍ هغه اشرګړي ځواکونه له دې خاورې نه او له دې وطنه وباسي. او په دې کې هم شک نشته ده چې د هیواد تر نیولو وروسته د دوی مسؤلیتونه لا درنیږي، لا پیاوړي کېږي او لا مضبوطېږي. نو زه هم د افغانستان د یو بچي، د دې خاورې د یو اوسیدونکي او د دغسې درنو علماو د یو شاګرد په حیث باندې زما غوښتنه به دا وي چې د اسلامي امارت محترم مسؤلین باید د اذهانو د تنویر او د فکري تنویر لپاره ډیره مبارزه وکړي. تاسې فکر وکوئ په هغه وطن کې چې 21 کاله د تاسې د ویناو په رڼا کې دلته بهرنیان راغلي، بهرنیانو حاکمیت تیر شوی، بهرنیانو د خپلو ځانګړو اهدافو او موخو لپاره ځینې رسنۍ جوړې کړي او هغه رسنۍ یې سپورټ کړي، هغوی ته مالي امکانات ورکړي. نو طبیعي خبره ده چې هغوی باید د خپلو اهدافو په محور باندې هم راڅرخولي. ولې زه هم ګیله نه کوم خو یادونه یې کوم. هغه دا داسې نه وه چې دلته د میشت ژورنالستان یا د هیواد دننه ژورنالستان د خدای نخواسته هغوی یوازې د غربي میډیا یا د غربي افکارو تر اثارو لاندې راغلي. موږ ډېر داسې ملګري لرو چې یوازې که دغه وروستی کال چې کله کابل فتح کېږي د امارت له خوا نه تاسې د وروستۍ 3 میاشتو کې په موږ باندې هغه غوبل ولیده چې را باندې تېر شي. په لسګونو ژورنالستان مو شهیدان شول. دا یوې خاصې کړۍ، یوې خاصې حلقې او یو دغسې چا ووژل چې اهداف په خپلو، قتل به خپله کا او ملامتي به بیا په داعش اچوله یا به په اسلامي امارت په طالبانو باندې اچوله. زمونږ یو ملګری حاجي حبیب الرحمن ابراهیمي د پژواک خبریال د منصف صاحب هلته ناست،
خدا چې شپږ وي که 7 هلیکاپټر یې ورپسې راغلل له کمپنۍ نه دی پورته که او تر اوسه پورې د هغه روغ اندام په بدن کې نشته. زموږ ډېرو ملګرو د بیان د ازادۍ په لار کې قربانۍ ورکړي دي او دغه قربانۍ د یو سپېڅلي ملي اسلامي افغانستان په خاطر باندې ورکړي. دویمه غوښتنه مې خصوصا قاري صاحب ته ډېره متوجه ده او د امارت د وزارت داخلې مشرانو ته دې کې هیڅ شک نشته لکه مشرانو علماو چې معلومات ورکړل ژورنالیزم ته په عربي کې صحافت وایي او صحافت له صحیفې نه اخیستل شوی. صحیفه یو آسماني مقدس کتاب او که څوک د اسلام او د ملي ارزښتونو په رڼا کې دغه دنده ترسره کوي نو دې کې شک نشته چې هغه په عبادت کې حسابي کړي. زما به غوښتنه دا وي چې ژورنالستان په تیر نظام کې د بلا ډیرو طرز العملونو قوانینو په رڼا کې کار ته پرېښودل کېدل. طبیعي خبره ده چې هغه اوس محدود شوي. همدغه ډول د اسلامي امارت مجاهدین چې هغوی به د رسنیو په رابطه باندې عامو مجاهدینو شاید بل ډول فکر درلوده. د دې لپاره چې یو 50% زمونږ رسنۍ راخې شي ملي او اسلامي ارزښتونو چوکاټ ته داخلي شي او یو 50% د امارت اسلامي عام مجاهدین یا عام وسلوال هغوی د رسنیو په ارزښت باندې پوه شي. ایجاب د دې کوي چې ګډ روزنیز ورکشاپونه چې په هغې کې هم ژورنالستان هم ویندویان هم د پولیسو او د ماموریتونو د حوزو مسؤلین موږ د ژورنالستانو ملاتړ بنسټونه چې تر اوسه لله الحمد چې یوه روپۍ بودیجه هم نه لرو نن پخوا درلوده دا صنفي اتحادیې دي. موږ تیار یو چې دغه تاسو سره په ګډه پر مخ باندې یوسو تر څو هم ژورنالستان او رسنۍ د امارت په اصولو باندې پوه شي او هم دوی اقلا هغه د په دغه هغه باندې پوه شي چې ژورنالستانو سره څه ډول برخورد په سیمه کې وشي. دویم مې غوښتنه مې دا ده چې خدای دې وکړي چې دغه نړیوال فشارونه او لوی مسؤلیتونه لږ را کنټرول شي. موږ په دې پوهیږو چې امارت اوس په ډېرو لویو مسلو کې ښکیل ده. خدای دې هغه ورځ ډېره زر راولي چې یو طرز العمل یو مقرره یو قانون د رسنیو لپاره پاس شي او د هماغه قانون په چوکاټ کې هم امارت مخکې لاړ شي او هم رسنۍ ورسره مخکې لاړې شي. څلورمه خبره مې د غیر رسمي مایکونو په رابطه ده. دا کومې مشرانو ویناوې چې ما واورېدلې زه هم د رسنیو د یو څارونکي په حیث له هغې ورځې نه چې اسلامي امارت راغلی یو بېنومه بې نشانه بې لوګو او بېکار ته سړی راجګېږي په یو چوک کې یو ساده عادي طالب راګیر کړی بیا وایي دا د ترافیکو مشر. زما غوښتنه د ژورنالستانو د یو مدافع په حیث باندې دا ده چې د دغه ډول غیر رسمي مایکونو مخه باید ونیول شي. دا د ژورنالستانو ټولنې بدناموي، دا افغانستان بدناموي، دا رسنۍ بدناموي، دا د ژورنالست حیثیت په خاورو سره خاورې کوي. قطعا او په هیڅ اصولو کې باید دغه غیر رسمي مایکونو ته هغه خلکو ته چې د هغوی اصل معلوم نه ده چې دا له کومې خوا نه راځي. ما د استخباراتو له ریاست سره ځینو دوستانو سره هم بعضې موضوعات شریک کړي. پرون نابله ورځ د یوې مظاهرې ویډیو راغله. ویډیو کې یوه جلۍ بلې ته وایي چې مرم کور بیږي. دا څه معنا؟ دا همدا معنا ده چې نو زه کیس ځان ته جوړوم، د کیس لپاره راوتلی یم، مردباد زندهباد نارې وهم 5 کسه ځان سره بیایم. نو بیا د ما غوندې ژورنالست چې نن سبا او بېګا ډوډۍ ته حیران ده، د هغه په ژوند کې ولې ژوند د نور هم خرابوي او مایوسه کوي او حالات دغه حالات ته راوړي. دې ته باید اجازه ورنکړل شي. پنځم، مولوي صاحب د پاکستاني جنرال خبره وکړه. ما مخکې مې ویلې چې هغوی به طبعا د خپلو اهدافو لپاره پیاټیګان هم راډیوګانې جوړې کړې وې، ډېرې زیاتې وې. د خپلو اهدافو لپاره یې که موږ غواړو چې رسنۍ راخپلې کړو، راځئ د رسنیو لپاره هغه لاره غوره کړو چې الله فرمایي اذهبا الی فرعون انه طغى فقولا له قولا لینا ادع الى سبیل ربک بالحکمه والموعظة الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن. زما ډېره غوښتنه به دا چې راځئ دا زمونږ د ژورنالستانو د فکري تنویر لپاره تر تاسې درانه علما به موږ نور له کومه کوو، د موږ د ذهني تنویر لپاره کار وکړئ، په ګډه را سره کار وکړئ، غېږ راکړئ او په ځان هم مین کوئ او کوشش وکوئ چې هغه غربي استعمار یا هغه کفري ملکونه یا هغه نړۍ چې تر پرونه افغانستان کې انسان ورته بشر ښکارېده، نن د دې لپاره چې طالب کابل لاندې کړی دا د افغانستان 34 میلیونه یا 15 میلیونه نفوس ټول له لږې له کاختۍ او له سختۍ سره مخ کړی دا اوس د بشر حقوق چیرته دي؟ راځئ د دغې لپاره په ګډه باندې مبارزه وکړو. ګډه مبارزه په دغسې ناستو باندې کېږي.
دغه زما خبرې وي او بل وروستۍ غوښتنه به مې دا وي چې دغه د تظاهراتو پر مهال باندې یا د لاریونونو پر مهال هغه لاریونونه چې ناقانونه وي غیر قانوني کوشش وشي چې په نطفه کې خنثی شي هېڅ زمینه ورته برابره نه شي چې وشي ولې که کله کېږي بیا د یو رسنۍ خبریال مجبور ده چې هغه غږ واخلي او غږ یې خپور کړي نور د بیان ازادي د یو چا د شخصي حریم د یو چا د مذهبي حریم او د یو چا د کورني حریم د ځپلو اجازه نه ورکوي که څوک خدای نخواسته طالب ته د کافر خطاب کوي د بل چا خطاب کوي ګورئ دا خو یو چا ته مسلمان ته د کافر خطاب ورکول اول خپله کفر ده او دویمه دا ده چې بیخي دا د باندې حد جاري کېدونکی ده زما هم د رسنیو له ملګرو نه او د ټولو رسنیو په استازولۍ به دلته دا ووایم چې موږ به هم هڅه کوو چې دغسې توري او الفاظ چې هغه د ژورنالیزم سپېڅلې لمن د هغې له هغې نه به موږ هم ځان ساتو یو څه به موږ ښه شو یو څه به تاسې راښه شي انشاءالله چې حالات به وچلېږي ومن الله توفیق ډېره زیاته منم د اطلاعات او فرهنګ وزارت معین مولوي حاجي صاحب سعدالدین سعید ته بلنه ورکوو چې راشي او د فایده یې ووایي. الحمد لله حمد الشاكرين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأمته أجمعين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر ونفوض أمورنا إلى الله إن الله بصير. فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. د پولیسو ډېر قدرمن اوریدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از ایجاد رادیوی پلیس ارتباط نزدیک میان مردم و رهبری پلیس ملی افغانستان می باشد. د پلیس رادیو تل هڅه کوي چې تاسو ته دینی، امنیتی، معلوماتي او په زړه پورې ټولنیزې خپرونې در وړاندې کړي. په پای کې یو ځل بیا د پلیس رادیو د یو ځل بیا نشراتو پیلېدل د ټولو هیوادوالو ته مبارک وي. د یو آزاد، آباد او ودان افغانستان په هیله 89.5 د اتلانو غږ. بسم الله الرحمن الرحیم. د صدای قهرمانان د اتلانو غږ د کورنیو چارو وزارت د پولیسو رادیو قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوښ یو چې د کورنیو چارو وزارت د صدای قهرمانان او د اتلانو غږ رادیو بیرته خپل نشرات پیل کړل. دغه رادیو تاسو ته نشرات کوي او د دې په خاطر چې د ولس او د خلکو په منځ کې اړیکه ټینګه شي موږ بیرته خپل فعالیت پیل کړو او له تاسو نه مو غوښتنه دا ده چې تاسو خپلې غوښتنې، خپل انتقادونه او خپل مشکلات د موږ سره شریک کړئ او ټولې برنامې به ستاسو دپاره مفیدې وي، ستاسو دپاره به ګټورې وي. د رادیو د افتتاحیه دعا دپاره دلته د کورنیو چارو وزارت مسؤلین او د رسنیو محترم مسؤلین را سره دي او د رادیو افتتاحیه دعا کوي. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.